السلام علیکم دوستانو، شیردل تخنیکی معلوماتی چینل تا خراغلاس. اللہ تعالی دیو کی دی صحت او عافیت جامع پتن ولری. زمونگ دنن روزی ٹافک او موضوع دا د ڈیزلی جانیٹرو انجنونو پرابی تمانی دا چی دا ولی گرمی گی ٹرپ کی گی او بندی گی. دوستانو پا دی رابطا زغوالم ستایسرا مختصر لن او مومی معلومات شریکم ترچو تاسی تے خیر او پیدا ورسیگی او تاسی وکول شئی پا آینده کی دخپلو ڈیزلی جانیٹرو انجنونو حفاظت او ساتن وکی دا هر قسم گرمائش سخا. نو دوستانو رازو ٹافک او موضوع تا دا چلورو مهمو لاملونو لوجه ڈیزلی جانیٹرو انجنونا گرمیگی چه عبارت دی دوستانو. اول لو کولنگ، کله چې په جانیټر کې پکې دوستانو دا سلو شي یا بند شي او د دې یخوالی دوستانو کوم پکې چې ته لګېدلی وي هغه د کاره ولیږي نه فعالیت نه اجرا کوي، نو په دې صورت کې انجن چې دی دوستانو دا ګرمیږي، ټریپ کیږي او بندیږي. دوهم لامل دا دی کله چې لو واټر لیول شي، کله چې په راډیټور کې چې کومې اوبه دي دوستانو دا اوبه چې کله کمی شي نو په دې صورت کې هم انجن چې دی دا گرمیگی، ہٹکیگی اور ٹپکیگی او بندیگی. دریم لامل دوستانو چوک ریڈیٹور، کله چې دی ریڈیٹور بند شي او دا هوا دوستانو بهر ته نه بوباسي نو په دې صورت کې انجن چې دی دوستانو دا گرمیگی او بندیگی. او څلورم لامل د انجن د گرمیدو، د ټپکیدو او د بندیدو دا دی دوستانو چې کله اوورلوډ په دې معنی وي، یعنی دومره بار په دې معنی واچولی شي چې د هغې د صلاحیت څخه پورته وي، نو په دې صورت کې دوستانو انجن چې دی دا ګرمیږي، ټپکیږي او بندیږي. نو دوستانو دا وو هغه مهم څلور لاملونه چې د دې د وجې ډیزلي جانیټرو انجنونه هیټکیږي، ګرمیږي، ټپکیږي او بندیږي. نو دوستانو کله چې تاسو انجن سټارټوئ نو باید تاسو دې څلورو مهمو لاملونو ته اول متوجه اوسېږئ او د دې څخه وروسته دوستانو بیا تاسو خپل انجنونه سټارټ کړئ. دوستانو زموږ د نن ورځې ټافک او موضوع همدومره وه. که غواړئ د بر تخنیک څخه ځانونه برخمن کړئ او خپل هر قسم برقي وسایل پخپله په خپلو کورنو کې ترمیم او جوړ کړئ. نو دوستانو که زما چینل مو نوی سبسکرایب کړی زما چینل له سره سبسکرایب کړئ او که دا ویډیو مو خوښه شوې وي در سره لایک او شیر کړئ د خپلو ملګرو سره. دوستانو ستاسې د توجه او لیدو څخه یو نړۍ مننه. السلام علیکم.